أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ندیم الله کوچینګ اکیډمي د طرفه فلیور سره یو ځل بیا ویلکم بیک. مونږ چې کوم انګلیش ګرامر کورس شروع کړو په هغه کې مونږ یونټس اف انګلیش ګرامر فردر د بیسیک پیلرز اف د انګلیش ګرامر مونږ شروع کړو. په هغه کې مونږه لیټرز ویلو چې حرف او رايوځای شي حروف رايوځای شي مونږ سره څه جوړ کړي ورډز جوړ کړي. هغه ورډز به مینینګ فول وي. اوس چې کله ورډز رايوځای شي پریز جوړ کړي نو پریز چې کوم دی د پارټ اف سینټنس دی. دې وجې نه موږ د سینټنس سټرکچر اول سټډي کوو د هغې مطالعه به کوو. نو موږ په پریویس لیکچر کې ویلو چې مینیمم ریکوایرډ اف د سینټنس دپاره دي مینیمم چې کوم دي سبجیکټ ورب او جنرال ریکوایرمنټ چې ولې کوم هغه د موږ سره وو سبجیکټ ورب او آبجیکټ. لکه سبجیکټ ورب والا سینټنس الیسا الیسا یا موږ داسې وایو احمد پلی. نو دې نه څه کېږي مینیمم ریکوایرډ چې ولې کوم دی سبجیکټ او ورب دی نو د هغې نه څه کېږي موږ ته کمپلیټ سینټنس سینس حاصلیږي. او جنرال ریکوایرمنټ چې ولې کوم دی هغه سبجیکټ ورب او آبجیکټس دي. سبجیکټ ته موږ څه وایو کام کرنے والا کار کوونکی او فعل پیژنې ورب ته ویلی کېږي دا به انشاءالله ډیټیل په پارټ اف سپیچ کې د دې وایو. او آبجیکټ چې کوم دی په کوم شیز باندې چې کار کېږي لکه علي رایټس ا لیټر نو علي زموږ سره سبجیکټ شو رایټس چې کوم دی رایټس زموږ سره څه شو دا زموږ سره ورب شو او آبجیکټ زموږ سره څه شو لیټر شو. نواسې مونږ چې کله د سینټنس کې کوېسچن کوو نو د سبجیکټ باره کې نو موږ په ورډ باندې کوو او د ورب باره کې چې کوم مونږ کله کوېسچن کوو نو هاو به باندې به کوو او کله چې مونږ د آبجیکټ باره کې کوېسچن کوو نو ویر. اصل کې ورب ویلی کېږي مومنټم شو مومنټ شو حرکت ته ویلی کېږي مومنټم نه مومنټ شو. ورب څه ته ویلی کېږي هغه مونږ اصل کې څه ته وایو ایکشن ته وایو مومنټ ته وایو دې ته مونږ څه وایو ورب. ورب چې کوم دی یو څو اگزامپل یې مونږ ورکړي دي ګو کم ایټ پلی تھنک دا زموږ سره د ورب یو څو اگزامپل دي. ان علاوه هی پلیز فوټبال نو هی زموږ سره سبجیکټ پلی زموږ سره ورب فوټبال زموږ سبجیکټ. آی لایک ا برګر I subject like verb a burger is object. He went to school no he is a subject went زمون سره verb او school زمون سره object. We have written a story هم کہانی لیک رہے مونږ کہانیانی لیکو نو we زمون سره subject have زمون سره helping verb دی written زمون سره verb دی story زمون سره object دی. نو تاسو لپاره نن هوم ورک دا دی چې تاسو څه وکړئ داسې سینټنس راټولې کړئ سینټنسز وګورئ یا بک سټډي کوئ په هغې کې سینټنسې به تاسو مخې له راځي نو د هغې نه تاسو سبجیکټ ورب او آبجیکټ څه کوئ جدا کوئ. باقي هیلپینګ ورب راځي او آرټیکلز راځي پریپوزیشن کنجنکشن هغې څه تاسو کار نشته فلحال تاسو څه وکړئ سبجیکټ ورب او آبجیکټ باندې فوکس وکړئ او د سینټنس نه دا جدا کړئ. Phrase څه ته ویلی کېږي د combination or a group of words without subject and verb. phrase ویلی کېږي چې په هغې کې زموږ سره څه وي مین د بریکټ دا خبره پوهېږي که به سبجیکټ او ورب نه وي خو د کمبینیشن مطلب دا دی چې حروف او لفظونه به رایوځای شوي او یو وړه شان معنی به ورکوي نو هغې ته به موږ څه وایو پریز وایو. که جست لایک موږ وایو چې انټیلیجنټ بوای ذهین هلک نو هغې نه اوس موږ ته فردر پته نه لګي چې د چا باره کې خبره کوي نو پریز داسې وي چې دا کمپلیټ سینس نه ورکوي. دغه اگزامپل شو. اوس موږ راځو سینټنس ته دې ته سیننس هم بعضې پروننسیشنز چې کوم دی د دې سیننس هم کوي. A group of a few words which give a complete meaning is called sentence. A group of a few words څه words وي لږ شان د ورډز مجموعه خو دا څه کمپلیټ سینس ورکوي. په پریز او
سینټنس کې فرق داره فریز چې کوم دی کمپلیټ سنس نه ورکوي نو کمپلیټ سنس وي او سینټنس کمپلیټ سنس ورکوي. اوس موږ ډیفرنس بټوین سینټنس اینڈ فریز کوو چې په سینټنس او فریز کې څه فرق دی. نو فریز ویل کېږي چې نو کمپلیټ مینینګ، دا موږ کمپلیټ معنا نه راکوي، پوره معنا موږ نه راکوي. د هغې نه علاوه سینټنس موږ وایو چې دا موږ څه کوي کمپلیټ معنا راکوي. او بله خبره دا ده د فریز باره کې چې سبجیکټ او ورب، نو په فریز کې چې کوم دی سبجیکټ او ورب نه وي، لکه جست لایک ان دی کلاس، په کلاس کې، نو څوک په کلاس کې کمپلیټ مینینګ هم نه ورکوي او سبجیکټ او ورب هم پکې نه وي. او په سینټنس کې دا لازمي ده چې سبجیکټ او ورب وي او مینیمم ریکوایرډ مونږ وایو چې سبجیکټ ورب او پلس ابجیکټ چې کوم دی دا په سینټنس پارت وي. ټیک ده. مونږ بیا وایو چې کیپیټل لیټرز، نو سینټنس چې کوم دی دا د کیپیټل لیټر نه سٹارټ اخلي او فریز چې کوم دی نو کیپیټل لیټرز د کیپیټل لیټر نه دا سٹارټ نه اخلي. لکه جست لایک اگزامپل زموږ سره تاسټیکرو او احمد سا، نو تاسټیکرو چې کوم دی دا موږ سره فریز دی او احمد سا احمد ولیدو، نو دا موږ کمپلیټ سینس راکوي، نو دا موږ سره سینټنس دی. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.